بسم الله الرحمن الرحیم. تیر شو سبق مشتو صدا ویلاو چې اصل د توحید و هغه څه چې صحیح کېږي اعتقاد په هغې باندې دغه عوام دي علم ته و اعتقاد مشهور تا یا و ظن غالب تا یا ټیکلا متن دغه درې قسمه د علم تقسیمات وکړل چې د اصل د توحید او هغه څه چې په هغې باندې عقیده صحیح کېږي دغه دغې درې شی ته عام ده. اس دا په اصل کې دي پنځه شیونه د وضعي شی. یو علم ده. علم څه ته وایي؟ هغه حکم چې د ادراک وشي، هغه حکم چې دای حاصل شي که چیرې دای یقیني و د تشکیک مشکک یې قبولون نه، یعنی د شک اچوین کی په شک سره نه زایل کېده، دغه ته علم وایي. چې څوک شک وسوسه در اچوي و د تو علم نه ختمېږي سره، دغه ته وایي علم. یعنی هغه حکم، هغه نقطه چې تو ته حاصل شله و یقیني وي او د شک اچوین کی د شک سره زایله کېږي نه. لکه میشتو سه عقیده د توحید چې الله یو ده. دا که چیرې د روس ولا دهري روشي که نه و عادت یې وایي چې نه الله نشته ده، نعوذ بالله، بیا د میشتو سه دغه عقیده نشي خرابوله. الحمدلله دغه ته وایي علم. یو وی اعتقاد. علم نه اردو پلا لشکی کمزورا شي. ایک ته وایي اعتقاد یا عقیده. عقیده هغه حکم ده چې دای مولیم شي و یقیني یاوي، خو د شک اچوین کی شک سره زایله کېږي. اعتقاد هغه حکم چې دای مولیم شي و یقیني وي و د شک اچوین کی شک سره زایله شي. د اعتقاد نه لوندې دا شکیم حکم حاصل شي دای یقیني نه و بلکې په دغه تردد و، شک و. بیا دغه دوه صورتونه دي چې که چیرې ثبوت و سلب یې دواړه برابر وي به دغه ته شک وایي. و که چیرې یو جانب په زیراور و بل کمزوره و، بیا زیراور یعنی یو جانب راجح و بل مرجوح و، دغه شک دا قسمونه دي. اس چاکیم جانب راجح ته اختویای ځان، چاکیم مرجوح ته اختویای وهم. اس دا خبره چې علم، اعتقاد و ځان مصنف دا درې شیونه میشته په کتابه شروع کړل و په اصل شدي په دغه شی پنځه شیونه. علم په ټولنه مضبوط چې هغه یقیني حکم چې د شک اچوین کی د شک نه زایله کېږي، لشکې سوچ تا کوي دغه پسې په دوامه درجه شي لشکې کمزوره هغه یقیني حکم چې د شک اچوین کی په شک سره زایله کېږي، دغه اعتقاد سره. بل لشکې په دانه کمزوره او د دوا چې دی دا یقیني دی، د علم او اعتقاد دغه یقیني وي، تو ته یقین په حاصل وي. هغه علم دمره محکم ده چې اده شک اچوین کی د شک سره نه ختمېږي او اعتقاد چې دا هغه یا یقیني ده. لکه میشتو سه په فرشته په یوم آخرت ایمان شته، خو اس که چیرې دا د فلسفي روغی و هغه دا بخښنه کول الحمدلله میشتو سه د خدای زنه وسوتي، میشتو سه داسې نه او په تیرې شوي زمانه شي بیا ځنه خلک دغشي گمراه کړي دي. یقین ویا حاصل وو په ورځ د آخرت ویا ایمان وو او به ونیو منادای نه دیر چیکشل چې فلسفه و شاکورو چې به دی انکار زنه وکړو، په لسرات نه دراز انکار وکړو چې دیم را ناری لیاره باندې په شاس رنګ تم کېدای شي داسې میزان د تل نه انکار وکړو کنه. نو دغه بیا اعتقاد وي. د اعتقاد په علم نه کمزوري خبرای به په دغه نه لشکې کمزوري خبر هغه شک ده. شک داسې ده چې هغه علم، یعنی علم هغه قسم چې تو ته حاصل شي خو یقیني نه وي. دا پوس دوا چې دی دا یقیني دی او دغه شک چې دا یقیني نه وي، بلکې دغه
احتمال وي چې دا شای کېدله یا شي ونه یا شي کېدله ایس کچېرې دواړې شای نه برابر وي بیا دغه ته وایي شک و کچېرې کېدل ونه کېدل په دغه شی یو جانب غالب و به دغه غالب طرف ته وایي ځوان و دغه کمزوري طرف ته وایي وهم ایس په دغه پنځه شی علم اعتقاد شک ځوان وهم په دغه پنځه شی علم اعتقاد و ځوان د تصدیق ته قابل نه دي تصدیق و شک و وهم د تصور د قابل نه دي اس تصدیق و تصور دغه د منطق ابتدایي تعریف نه دي د علم تقسیم یې کړه ده تصور داسې لکه مرکب ناقص مرکب اضافي مرکب توصیفي چې کلام تام نه نسبت نه پشه نسبت خبری نه پشه زویا چې کښلی ټپیه ریا خلی ټپیه دا تصور ده او یوی تصدیق دا معنی چې څه نسبت پشه پریت وي کلام تام وي لکه زویا چې دا د احمد علي ټپیه دو اسم د ټپی نسبت تو سره او دغه کلام تام شو دغه ته نسبت خبری او یای اس چې کیم کلام شه نسبت خبری وی دغه ته یای تصدیق و چې کیم شه خالی داسې وی چې لکه ټپی زید هات پاو کنواں زمین بارش کی بادل یا برسانے والی بادل کلام تام چې وی هغه د تصدیق د قابل نه ده کلام ناقص چې وي د تصور د قابل نه ده ته درته پېښلو وستا ایز دغه پنځه اقسام شه داس دا کیه چې علم اعتقاد و ځوان دا درې د تصدیق د قابل نه دي و شک و وهم د تصور د قابل نه دي ځکه مصنف ابو المنتهی رحمت الله علیه په خپل کې توبشه د پوس درې ذکر کړل علم اعتقاد و ځوان دا ذکر کړل و شک و وهم یې ذکر نه کړل اس کې تو بتا وګوري پرینی سبق ته بیا مصنف دا فرمایل د پرین سبق په خلاصه شه چې اصل د توحید او هغه شای هغه چې صحیح کېږي عقیده په د بنده داغه آمد علم تا بیا علم تقسیم ارتاو کو درې شایته چې هغه حکم جازم ده یعنی علم هغه حکم جازم ده چې شک نه قبلای حکم جازم معنا یقیني او عقیده مشهوره هغه حکم ده چې شک قبلای یعنی عقیده په علم نه لشکی ارلوند شایده د علم ته به یقیني او یی د پوس پلا نه ده د زیراور چې د پغونډ نه دغه یقیني او یی یقین عقیده و ځوان او عقیده چې دغه حکم جازم ده خو شک قبلای یعنی شک اچوین کی تو تا شک دراچو بیا دراچوای شي و پنځ د زنا ځان غالب یاده دا شینه د مؤمن به و شینه وست تشای چې په دغه ووې شای ته داسې ایمان وی لکه حکم جازم چې تشکیک نه قبلای لیا حکم جازم چې تشکیک قبلای لیا ځان غالب چې دا دغه درې قسمه شه یو عقیده وی اسبه دا درې اقسام چې دي دا د درې قسمه مسلمانانو په حق شه دا د عقیده اقسام دي او دغه نردو په لا بیا عقیده نشته شا او د اخري چې یت ک ځوان غالب دغه شکنه د یو جانب چې دغه راجح وي پشه دا کې دلیه راجح وي ونه کې دلیه مرجوح وي چې مرجوح چې دی دغه بیا وهم شو او د راجح چې دغه ځوان شو از د عوام ایمان هغه دا سیده چې هغه ځوان غالب ده اسنو سبق یجب ان یقول بیا الغیبت یجب دغه شارح او فرمایل د ارتلین متن د پرې تمهید وتوړو یجب چې واجب دی ان یقول چې بیا یو سړی ان یقول دا متن دا کنه دا متن دافه شو زید متن چې اصل التوحید تو څه ولشالي کا خوشتا په و ما يصح الاعتقاد عليه ان يقول آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت شاء ان يقول دا امام ابو حنیفه رحمت الله علیه قول شو د الفقه الاکبر بیا الغیبت په یاد
غیبت سره یعنی یقول یول تقول نو ول د حاضر صيغه نه کړه استعمال سمانا ای یفترض علی المعتقد ان یقولها یعنی فرض دی په عقیده لرین کې بنده معتقد نه مراد دغه شی مکلف تا چې بالغ وي او عاقل وي یعنی فرض دی په د بنده چې دای ووي اچھا کا تقول ویلی وا خو به خدا منشلا چې کیم کاس فقه اکبر وی د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه اخته مخاطب ده و ډیر خلک خدا ته دی چې هغه فقه اکبر نه ویل به پیغه بند نه دا واجب حاضر کسون کامی غایب زیوت وی نو تغلیب یې غایب تا ورک ان یقول شی حاضر صيغه نه کړه استعمال آمنتو بالله مو ایمان د الله تعالی و ملائکته و په ملائکه و کتبه و په کتبه د و رسوله و په رسولونه د رسول دا جمع د رسول والیوم الاخر و په ورځ د آخرت والقدر خیره و په تقدیر د خیر د و شر د من الله تعالی د الله تعالی د غنل والبعث بعد الموت و بیا رمدی کې دل د مرګ نه بعد نو دا وو شي نشل یجب ان یقول شی دا تغلیب یې ورک غایب تا ټیکلا نو دا د ژبه الفاظ شي و هم دا غرانګ به د پزړه باندې تصدیق یاوي دا شي ملائکه د الله تعالی یو محترم مخلوق ته نورانی دي هغه کور کوي چې کیم دیتا حکم کوي دی معصوم دي ګناه نه کوي د الله تعالی هیڅ نه فرمانی نه کوي د تذکیر او تانیث نه پوکې دي و قادر دي په شکل اختیار کوله د مختلف اشکال وزر لري اولو اجنحه مثنا و ثلاث و رباع زنا د دوه وزر چشتنه دي زنا د درې وزر زنا د سالره زوی د استوګنه د دی اسماني نه دی په کتابه باندې ملائکه مخ شکړه کتابینا مراد تورات زبور انجیل قرآن او هغه صحیفه چې الله تعالی مختلفه پیغمبرانو ته ورکړي دي ملائکه مخ شکړه ویل چې الله تعالی د کتابینا کړل د ملائکه په واسطه یې لژل په میونسه معتبره واسطه د ملائکه وا به ملائکه پهلا ذکر کړي بل دا چې دی په وجود سره مقدمه دي په کتابینا خو د متعلقه نبی په زمانه ش نازل شل او فرشته خو په دا نازوري الله پاک موجود کړی دي شاه و انما قال او په تحقیق سره امام ابو حنیفه رحمت الله علیه و فرمایل قال ولا ضمیر فاعل امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی ده ان یقول چې دای وویای ولم یقول ودای نو ول ان یؤمن چې دای ایمان وروړي لیدل د دې پر دلالت کو علی ان الاقرار رکن فی الايمان علی په دې خبره ان الاقرار چې اقرار یا رکن فی الايمان رکن دا په ایمان شه پسړه باندې خو دای دا یقین باور وروړي دا عام عرف سے مش تصدیق بلی اقرار باللسان و تصدیق بالقلب و اقرار دے تعلق دے شبه سره دا یقول ذکا ویل لان اصل الايمان ذکا چې اصل د ایمان چې دا الاقرار و اقرار دا و تصدیق و تصدیق دا رشتیا غانل دی پزړه سره بل اشیاء السبعه المذکوره د اشیاء مذکوره ووي چې دا کیم په امانتو بالله شه ذکر شله په دغه باندې د ژبه اقرار یا او د ژبه تصدیق یا خو داسې تصدیق چې یقین مغل قبول یقین دای په وته قبیله کړیا وی زوند پورا لقوله علیه الصلاۃ والسلام د وجه زه د دغه قول د نبی علیه السلام الایمان ایمان چې دا ان تؤمن بالله داغه دا چې ایمان وروړي په الله تعالی او ملائکته او ملائکه د وکتبه او په کتبه د کتب جمع ده کتابون و ورسله
او پر رسولونه د والیوم الاخر او په ورځ د آخرت وتؤمن او ته ایمان وروړي بالقدر خیره و شره په تقدیر د خیر او شر والملائکه نه بعد بیا نو یا خبره شری اسلام از د ملائکه باندې بحث تا والملائکه او ملائکه چې دي عند اکثر المتکلمین په نيز د اکثر متکلمین سیکتی یو دی فلسفه دا غیر مسلم وی د یونان په فلسفه شه دوا جماعتین داته پیدا شل چې هغه په دنیا شه تقلید وشو پیروي وشله چې دا فلسفه کله روغله مسلمانانو تر نه وتا بیا مسلمانانو علما وشه چې کیمه فلسفه علم حاصل ک و اسلامی عقاید و بیا په فلسفه ثابتول و فلسفه خو مسلمان په شک شاچول چې قبر شه عذاب سرنګ دا قبر خودم را کس کې زوی د دغه منګیر سرنګ ورنوزي لړم سرنګ ورنوزي باندې او سړی وژم دیږي سرنګ به دای مړوي دای خو کونی غونډي جماعت غونډي به د عذاب سرنګ ویلا ویل کدي خدا قسم کیسه کوله وای چې کیم داسې د کمزوري ایمان ولا سړی وکنه هغه بغړو خوړه به دغه په جواب شه په مقابله شه متکلمین د مسلمانانو ول فلسفیون وی چې دغه د اسلامی عقاید حفاظت کو په فلسفی قانون باندې یعنی دا معنا چې ان کا جواب پتر سے دینا یا جواب ترکی به ترکی اصل څه خمیشته د فلسفه د دلیل څه ضرورت نشته دا لکه تو سے بچون وستا تو سے ته څه ضرورت نشته دا منسینا کا خپل ایمان میں زیادہ مکمل علم حاصل آئیے خود دے دے پورا چھ سیک تو سے خطونه کی کنا و کا بیا سیک په درجه ده چې به اخته ته جواب ورکوای شه الټا ای خلو باندې شه به دا علما وته متکلمین وی بحمدالله متکلمین ش ډیر دي موجوده زمانه شیا کنن سبو واخش دای شیخ غلام حضرت صاحب یا شیخ ایاز علی شاه بچا صاحب شیخ عبدالحق کابلی صاحب وغیرهم د دې تقوا پرهیزګاری خشیت من الله ذهانت او طرز استدلال دا ټول داسې عجیبه خصوصیات دي چې د نړۍ متکلمین نه ممتاز لري دا مبارک صاحب ډېر خلفا په دغه شی باندې د خبرې جو د دغه استلوسه شهیدون شول چې دیو دا سپینه کیسه کوله او ملائکه پنیز د اکثر متکلمین اجسام لطیفه اجسام دی جسمی نه دی جسم اختویای چې دشه درې ابعاد وی ابعاد ثلاثه طول عرض عمق طول عرض عمق چې په دشه د درې وی دغه جسم یای چې ملائکه لطیف اجسام دی لطیف اجسام دا معنا دا چې سمره اجسام دي دا کثیف دي کثیف معنا درین لطیف معنا الک دا چې سمره شاینا مشته سویني دا یو خپل وزن لري مخصوصيږي لیدشي دغه ته ویای کثیف و یو شای وی لطیف چې هغه مخصوصيږي نه خو وی دا لکه سافټ ویر نو مې ورودلا هارډویر سافټویر هارډویر کیمه ته وی د مخه د کنجي دي کني نه چي و سافټویر تاسو وی سافټویر نو مې ورودلای چې په موبایل او کمپیوټر شي خو لیدل و مې نه سافټویر چې کې توشه چې دا چاته کیم وینه اخو حروف دي اي بي سي دي لیا و نشانات وی سافټویر به چالي دلانه ام بي دو سم بي شو پاچی سم بي شو از د پاچی سم بي چې د تی وینه د حروف دي ام بي چره دي نو زنا شای لطیف وی زنا کثیف وی چې د میشتو سه کیم شاینا ویني عالم اجسام شه دغه تویای کثیف چې د کیم شاینا میشتو سه ویني نه دغه تویای لطیف اس بیا فلسفیونه به د فرشته نه انکار کوي چې فرشته نشته چې فرشته وا خو چې خو چالي دلی وا ها مخصوصه شوی و پریون نشته اس هغه په جواب شه تداو ته ویلا شه چې بیا د ام بي چې ته نن سبا غونډه زمونه تر موبایل او د کمپیوټر نه اوسه د ټول پوس چې خلاته کیم جوس چیږي د سمندر ته ته چې کیم شای چیږي د ټول ډرون چې د ریموټ ذریعہ سره یعنی د ډرون نه ته لره وي او د تو ډرون ته انفارمیشن درکای اطلاع درکای دغه چې د کیم سافټویر استعمالېږي دا سافټویر چا پسترګې لیدل دا
د ایم بي چا په سترګې لیدلی دی خو شته خو چې دا ورسره لیکي میږ دا یقین ده چې دا دروغ نه وي دا شته ویلې چې د سافټویر کې مې چارې دي هغه چارې مې شته لیدلی شي هغې چارې په بنیاد باندې میږ وایي چې دغه ایم بي دا سافټویر دا شته اسکانن صاحب وخت سیک د سافټویر نه انکار وکړو چې نه سافټویر ماړه نشته داسې ګاپ ته دروغ دی به دا سړی پاگل نه وي چې دا ډرون چې ګیږي خو دا د سافټویر په طریقه چې ګیږي که نه سافټویر په سبب باندې چې ګیږي یا ټارګټ میزایل چې ګیږي ټارګټ میزایل چې ته د دغه ځای نه دای ولې چې کیم ځای توپ زخه کړه د هغه ځای ته دای سیخ سي خپل فریکوینسي یې وي ویوز وي ایسو بی خپل واسه ته د غیشه ولا تو غیشه اسه د ټارګټ نه خاطو کېدل یا شي و ټارګټډ میزایل چې هغه نه خاطو کېدل لکه دا ډرون نه چې پوس کیما حمله وشله هغه حمله نه ډرون حمله نه وسک نه پته کېده نو ملائکه اجسام دی لطیف دی قادرتون غلط تشکل یا تشکل دا فی لازم دا خپل زون شه شکل اختیار کول کله یو شکل اختیار کول کله بل شکل اختیار کول قادر دی په شکل اختیار کوله بل اشکال المختلفه په مختلف اشکال سره منقسمتون الی قسمین تقسیم دی دوه قسمه ته باسته او درا دوه لیکي چورویه قسم یو قسم دا شانهم الاستغراق شان دی استغراق تا فی معرفت الحق په معرفت الله تعالی شه مستغرق وی دی والتنزه و پوکی د الله پاک شه تنزه باب تفاعل وهم العلیون ودیدی علیون فرشته والملائکه المقربون ملائکه مقربین د سلیر فرشته دین لون د نومین او سره لیکلي دي شتادي جبرائیل و میکائیل و اسرافیل و اجرائیل علیهم السلام از دغه فرشته مستغرق دي او دغه د علیون دي وقسم يدبر الامر و یو قسم د فرشته داسې ده چې تدبیر کوي د امر د کوره من السماء الى الارض د اسمانه نام زکتا علامه سبق به القضاء په اخس چې په هغه باندې قضا د الله تعالی جاری شوی تقدیر د الله تعالی په کیمه کوره جاری شوی ا کورین الله پاک ملائکه ته ورسپوري بیا هغه فرشته یدبر الامر تدبیر کوي دغه کوره لکه په دا مقابله الله پاک خوښه دو چې په دا علاقہ باندې بارون وریږي په دغه ټیمه په دای علاقہ بارون وریږي به دغه بارونه چې کیم ترتیب دا هوا غونې دي و ریږي دي و بخارات د سمندر نه چیږي بیا دا کورینا فرشته لکه یو ام مثال فلور د سبمال کرنا وزي هدایت ته پرېږ دي چې وړ کیا فلور حکم دتا کا یا حکم می دکر سکول ته لوټشه سکول نه چې بدر سه مړی وخره په مخ به سملا ګنټه دوی آرام کوا چې علمي زوداس کوي به خورتا سه ته دغه احکامات جاری کړل استه چې خورتا سه به تاسو فلور در سراوي نو وې د سره کنه ته حکومینه دیر کړل اس نه را ده تو چار دو و دغه مليمه دو چې دا ته په خرور بدل چا پې کړه دغه فلور په پې کړه کنه دغه یې ته ټیم تیر کړه دا دغه فلور ته سکول ته سیخ کړه کنه یعنی ته چې کیم تربیت شو دا هغه د تو د فلور یغه دا اس دا په حقیقت سے دا داسه دو چې دغه ته کیم خار به د سکول ته سه دغه لکه د تو فلور په داسه موثر ده خو فلور د صرف احکامات وکړو تو ته وا خلاصہ در کو بیان نه را چې د کیم د تو کورینا دی اته ته در حواله کو ابیا کوره هغه تدبیر تکوي خور د پراته تدبیر جوړاوي چې کبه زون سو کوله د پر دوام لاریکات سره اوري چې قبل کا شرط اولیا به مت پاندر چې ګولا یا شوتلا سره رب الازر نو هغه تدبیر به دته ده داسې الله تعالی چاره په خپل کوي خو د کوره د پر الله پاک دا فرشته دي مدبرات امر دا قران مجید شروع غلي دي ول مدبرات امر دغه نه فرشته مراد دي چې تدبیر د کوره د بارونه د هوا غونه دا د هر شي په کور باندې مدبرات امر فرشته مقرره دي نو یو قسم داسې فرشته دي خو هغه فرشته اکور وکای چې حکیم په تقدیر شروع غلای
د الله پاک په تقدیر شو رغلای چې په دای علاقه په دغه ځای باندې بارون کېږي یا په دغه ټیم په دغه علاقه پلونای سمندر ارچېږي کېرینا او پلونای د بمړای دغه په تقدیر شل کلی بیا الله پاک دې ته تقدیر حواله کو دغه تقدیر مطابق دیا کورینه